امید حبیبی ما د کابل ولایت اوسیدونکی د افغانستان بانک نه ډیره زیاته مننه کوو چې د لسګونان شلګونان پنځوسی او سلګونان بازار ته رایه کړه او وطنوال کولی شي چې په ډیره اسانۍ سره زړې پیسې راوړي او نوې پیسې ترلاسه کړي او د وطنوال نه مې هیله دا ده چې د پیسو په ساتنه کې د ښه طریقې نه استفاده وکړي پیسې په بکسه کې وساتي خطونه پې ونه کړي ماشومانو ته یې ورکوي نو هغه غوړ نه شي ځکه چې افغانۍ زموږ ملي هویت دی.